السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاستئ؟ ښه یاستئ؟ په دې هیله چې تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ ګرانو زده کوونکو. نو راځو خپل درس پیلو، خو مخکې د دې نه چې خپل درس موږ پیل کړو ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس څه شی و؟ د تفریق عملیه وه. نو ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې تاسو دا تیر درس په صحیح شکل سره زده کړی وي، زموږ د تیر درس عنوان چې د تفریق عملیه وه، انشاءالله چې په هغې کې به کومه ستونزه نه لرئ. نو راځو خپل نوی درس پیلوو. زموږ د نوی درس دویم لوست دی، لسم لوست دی، چې عنوان د درس زموږ څه شی ده؟ د پور اخیستلو په صورت کې د تفریق د عملیې سرته رسول دي. دویمه پاڼه ده، د 28مې نه تر 23مې پاڼې پورې زموږ درس دی. نو راځو خپل درس پیلوو ګرانو زده کوونکو. ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې موږ د عددونو په جمع کولو کې د یو لسی د یوې مرتبې څخه به م کمې مرتبې ته انتقالوو، لسیزې مرتبې ته به م انتقالوو، او یا به م یو سلی د لسیزې مرتبې څخه به م سلیزې مرتبې ته انتقالوو. همدارنګه کولی شو په منفي یا تفریق عملیه کې هم د لسیزې مرتبې څخه یو لسی یوې مرتبې ته انتقال کړو، او یا د سلیزې مرتبې څخه یو لسی لسیزې مرتبې ته را انتقال کړو. د دې دپاره ګرانو زده کوونکو چې تاسو لا پوشه رازو، تاسو ته لومړی مثال حلوم. تاسو ټول ښه متوجه اوسئ تختې ته چې زه تاسو ته مثال په څه ډول حلوم. ګرانو زده کوونکو، ګرانو زده کوونکو، دلته تاسو ته درکړي 352 منفي 115. نو دلته متوجه اوسئ ګرانو زده کوونکو، موږ د تفریق عملیه کې وویل چې همیشه د پاره غټ عدد د کوچني عدد نه موږ څه شی کوو؟ کموو. اوس دلته راځو او همدارنګه یویزه مرتبه د یویزې نه منفي کوو، او لسیزه مرتبه د لسیزې څخه منفي کوو. اوس راځمه یویزه مرتبه منفي کومه. یویزه مرتبه کې موږ پاس عدد یا موږ ورته څه شی ویلي وو؟ مفروق منه هم ورته ویلي وو، چې مفروق منه کې زموږ عدد څو دی؟ دوه ده، او مفروق کې زموږ عدد څو دی؟ 15 ده. نو دلته مفروق منه کې چې دوه دی، آیا 15 ورنه کمولی شو؟ نه، نه شو کمولی. نو د دې کار دپاره به موږ څه شی کوو ګرانو زده کوونکو؟ پور اخلو یا به قرض اخلو. خو د کم عدد نه به موږ پور اخلو یا کم عدد څخه به موږ قرض اخلو، او کم عدد ته به ورکوو. نو موږ د دوو دپاره غواړو قرض واخلو یا پور واخلو، تر څو د 15 نه موږ څه کو منفي کو. خو د کم عدد څخه لسیزه مرتبه کې چې کم عدد دی، لسیزه مرتبه کې دلته څو دی؟ 15. نو 15 څخه دوو ته یو قرض ورکوو، البته یو لسی قرض ورکوو. څو قرض ورکوو؟ یو لسی دوو ته قرض ورکوو، یا یویزې مرتبې ته قرض ورکوو. نو دلته ګورو چې مخکې زموږ دلته عدد دوه دی، او یو لسی چې د 15 څخه ورته قرض ورکمه، یو لسی چې د 15 څخه دوو ته قرض ورکمه. ګرانو زده کوونکو، یو لسی د دوو سره اضافه شو نو څو کیږي؟ 12 کیږي که نه ګرانو زده کوونکو؟ نه، دلته څو لیکمه؟ 12. نو یو لسی مو د لسیزې مرتبې څخه یویزې مرتبې ته انتقال کړه، او دلته دا څو شو؟ 12. نو دلته خو 15 وه، 15 نه یو لسی قرض ورکړی. دلته اوس 15 سره څو پاتې شوي دي ګرانو زده کوونکو؟ 4. نو څو پاتې شوي دي؟ 4. دلته لیکمه 4. اوس راځمه دلته لرو، اوس دوه نه دي، دلته بلکې څو دی؟ 12. نو د 12 نه ګرانو زده کوونکو چې موږ 15 منفي کو، څو پاتې کیږي ګرانو زده کوونکو؟ دا تاسو ته معلومه ده، ځکه تاسو د تفریق عملیه مخکې هم سرته رسولی چې د 12 نه 15 منفي یا کم کو، څو پاتې کیږي ګرانو زده کوونکو؟ و آفرین. اوس راځو یویزه مرتبه خو خلاصه شوه لسیزه مرتبې ته. لسیزه مرتبه کې ګورو چې څو لرو؟ 4. څو لرو دلته؟ ځکه یو هم قرض ورکړی و یو لسی، نو دلته اوس 4 پاتې دي. نو د 4 نه موږ اوه کمولی شو؟ نه، ځکه تفریق کې همیشه باید غټ عدد د کوچني عدد نه کم شي. بیا هم څه شی کوو ګرانو زده کوونکو؟ د سلیزې مرتبې څخه یو لسی د لسیزې مرتبې ته انتقالوو. د سلیزې مرتبې څخه یو لسی لسیزې مرتبې ته انتقالوو، چې دلته درې دي، د دې نه یو لسی را انتقالوو لسیزې مرتبې ته. 4 ته ورکوو، چې یو لسی ورته ورسره اضافه کو، څو کیږي 4 سره؟ 14. نو اوس دلته خو دا 14 شو، دلته م یو لسی ورنه کم کړی او دلته درې سره، نو دلته اوس څو پاتې دي؟ 2. نو اوس راځمه دلته چې 14 دي، اوس د 14 نه و منفي کوو. د 14 نه خو اوس و منفي کولی شو، ځکه دا اوس یو غټ عدد دی، او د یو غټ عدد نه کوچنی عدد منفي کیدلی شي. نو 14 منفي و څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ بیا هم 14 منفي و مسی د څو سره کیږي؟ و. اوس دلته راځو وروستنۍ یا سلیزې مرتبې ته، چې سلیزه مرتبه کې زموږ څو عدد پاتې دی؟ د درې عدد پاتې که د دوه؟ د دوه عدد پاتې دی. نو دلته دوه منفي یو کوو، دوه منفي یو زموږ څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟
یو آفرین. نو دلته لیکو چې یو. نو وم لید ګرانو زده کوونکو چې د 325 نه 115 اویا منفي شي څومره پاتې کیږي؟ 120 او همدارنګه په دې باندې هم پوه شوئ چې څنګه موږ کولی شو د لسیزې مرتبې څخه یویزې مرتبې ته او همدارنګه د سلیزې مرتبې څخه لسیزې مرتبې ته یو لسی پور یا قرض ورکړو اعدادو ته، په هغه حالت کې چې هغه عدد څه شی وي د مفروق منه کوچنی عدد وي. اوس راځم ګرانو زده کوونکو دلته وګورئ لاندې تاسو ته فعالیت درکړی، دا فعالیت به کار کوي، دا پوښتنې به حل کوي تر څو تاسو وکولی شئ په او صحیح شکل سره دا پوښتنې چې کړئ زده کړئ. د بلې پاڼې ته راځم چې 9 پاڼه ده او په دې کې تاسو ته چوکاټ درکړی، په چوکاټ کې دوه عددونه تاسو ته درکړي، وایي دا به یو له بل سره څه شی کوئ، یو له بل سره به دا عددونه جمع کوئ. نو زه اوس تاسو ته چوکاټ رسموم. دلته چوکاټ کې تاسو ته دوه عددونه درکړي، 103 او 840. 103 او 840. 840 وای دا دواړه عددونه چې کوي یو له بل سره جمع کوي. موږ کولی شو دا هم په افقي او هم په عمودي شکل سره چې کوو دا دواړه عددونه جمع کړو. نو زه راځم تاسو ته دا په عمودي شکل باندې جمع کوم. ښه، 840 جمع 103 دا جمع کوو، دا دواړه عددونه جمع کوو، ګورو چې حاصل یې څو کیږي. بیا هم 0 + 3 په حاصل کې کم تغییر نه راځي، 3 لیکو، او 4 + 0 بیا هم په حاصل کې تغییر نه راځي، 4. او راځو سلیزې مرتبې ته چې 8 + 1 دی، 8 + 1 څو کیږي؟ 15. آفرین. نو حاصل یې څو شو؟ 15. ګرانو زده کوونکو په دې مثال باندې به پوه شوي یاستئ، ځکه چې دا د جمع پوښتنې موږ مخکې هم حل کړي دي، او دا لومړی سوال چې دا څو جزه د جمع عددونه سوالونه دي دا به تاسو خپله حلوئ تر څو نور هم په دې کې خبرلاسي شئ. او دویمه پوښتنه چې دا د منفي پوښتنې دي تاسو ته درکړي، عددونه وایي د غټ عدد څخه کوچنی عدد تفریق کوي. دا مې هم لکه د تیر مثال په څیر چې تاسو ته ما دلته حل کړه او کوم ځای کې چې پور ورکولو ته اړتیا وله هماغسې به یې په همدې شکل باندې تاسو څه شی کوئ دا د منفي پوښتنې حلوئ. راځو درېیمې پوښتنې ته، چې درېیمه پوښتنه یو عبارتي پوښتنه ده او تاسو ته یې ویلي دي، وایي 130 کسانو چې سرې او شنې جامې یې اغوستي وي د ځغاستې په یوې لوبې کې ګډون وکړ، که چیرې 92 تنو یې سرې جامې اغوستې وي، څو تنو یې شنې جامې اغوستې دي؟ نو ګرانو زده کوونکو دلته دا پوښتنه چې عبارتي ده دا د عدد ته تبدیلو، لیکم مجموعه کې ټول څو کسان دي؟ 180 کسان دي. 180 کسان دي، چې د 180 کسانو له جملې نه څو کسانو سرې جامې اغوستې دي؟ 92 کسانو. 92 کسانو سرې جامې اغوستې دي، وایي تاسو معلوم کړئ چې څو کسانو شنې جامې اغوستې دي. د دې دپاره چې موږ دا معلوم کړو باید کوم عملیه سرته ورسوو ګرانو زده کوونکو؟ د دې دپاره منفي عملیه سرته رسوو. نو اوس راځم دا تاسو ته منفي کوم یا د تفریق عملیه درته سرته رسوم. په لومړي قدم کې یویزه مرتبه کې زموږ کم عدد دی؟ 0 دی. د 0 نه موږ 2 کمولی شو؟ نه. نو اوس دلته به موږ څه شی کوو ګرانو زده کوونکو؟ لکه د تیر مثال په څیر چې ما درته وویله، د لسیزې مرتبې څخه به یویزې مرتبې ته یو لسی څه شی کوو؟ انتقالوو. دلته د لسیزې مرتبې څخه یو لسی یویزې مرتبې ته انتقال کو، څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ لس. او اوس دلته لسیزې مرتبې کې څو پاتې شوي دي؟ و. اوس چې د لسو نه 2 منفي کو، څو پاتې کیږي؟ 8. او دلته چې 1 پاتې دی، د 1 نه موږ 9 کمولی شو؟ نه، ځکه چې مفروق منه عدد کوچنی ده. د مفروق نه بیا هم څه شی کوو؟ د سلیزې مرتبې څخه یو لسی انتقالوو د لسیزې مرتبې ته، چې دلته و ته دا یو چې یو سلیزې مرتبه کې پاتې دی دا انتقالوو لسیزې مرتبې ته، څو کیږي؟ 10. 10 نه چې 9 کم کو ګرانو زده کوونکو، څو پاتې کیږي؟ 8. او سلیزه مرتبه کې اوس زموږ کم عدد نه دی پاتې، ځکه موږ دلته څه وکړی و؟ د سلیزه مرتبې څخه هم یو لسی لسیزه مرتبې ته پور ورکړی و. نو د دې حاصل څومره شو؟ 888. نو په دې معنی چې څو کسانو شنې جامې اغوستې دي؟ 888 کسانو. ګرانو زده کوونکو دا نوره کورنۍ دنده کتاب کې تاسو ته درکړي چې دا ټولې عبارتي پوښتنې دي.
دا عبارتي پوښتنې لکه دا د تیر مثال په څیر دا به تاسو خپله حلوی او همدارنګه رازم یو دیشمې پانی ته چې یو دیشمې پانی کې هم دا عبارتي پوښتنې دي دا هم د همدې تیرو مثالونو په شکل به تاسو حلوی دلته کورنۍ دنده دی یو دیشمې پانی په اخر کې او همدارنګه دوه دیشمې پانی کې تاسو درکړی دا خو یو پوښتنه چې دلته یو څه نور متفاوته ده زه تاسو ته دا حلوم یو جزید دا به تاسو وګورئ چې دا څنګه حل کیږي ډیر لسمه پوښتنه تاسو درکړی دا اتاو یا زره اتاو یا زره شپک سوا دو سلویخت او بلا ده ده نون نظره ات سوا شپک اویا نون نظره ات سوا شپک اویا دلتا وای تاسو وګورئ چې دی دواړو کې کم عدد کوچنی ده او کم یو غټ ده نو ګرانو زده کوونکو دلته تاسو ګورئ اتاو یا زره دي او دلته نون نظره دي نو کم عدد غټ ده اتاو یا زره نو دلته نون نظره ونه چې کوو منفي کوو یې نون نظره اته سوه شپږ اویا بیا هم یویزې مرتبه کې د دوه عدد دی د دوه عددونه شپږ نه منفي کیږي بیا به هم څه شی کوو لسیزې مرتبې څخه یو لسی انتقالوو یویزې مرتبې ته چې دلته څو کیږي کله چې لسیزې مرتبې څخه یو لسی یویزې مرتبې ته انتقال کړم دولس د دولسونه چې موږ شپږ کم کو څو پاتې کیږي ګرانو زده کوونکو شپږ مخکې دلته موږ څلور لاره لسیزه مرتبه کې خو یو لسی مو ورته پور ورکړی و یویزې مرتبې ته دلته اوس څو پاتې شوي دي درې نو اوس موږ د درېو نه اوه منفي کولی شو نه نو بیا به د سلیزې مرتبې څخه یو لسی انتقالوو لسیزې مرتبې ته چې دلته یو لسی ورته انتقال کړو څو کیږي دیارلس نو اوس د دیارلسو نه اوه منفي کوو د دیارلسو نه چې اوه منفي شي څو پاتې کیږي شپږ او رازمه سلیزې مرتبې ته سلیزه مرتبه کې شپږ و چې مخکې شپږ و او یو قرض مو ورکړی دلته اوس ورسره څو پاتې دي سلیزه مرتبه کې پنځه نو بیا هم پنځونه اته نشي منفي کیدی ځکه کوچنی ده د زریزې مرتبې څخه یو لسی انتقالوو سلیزې مرتبې ته پنځلس منفي اته څو کیږي و او همدارنګه زریزه مرتبه کې زموږ اوس څو پاتې دی و نو وونه بیا هم نه نشي منفي کیدلی راځو د لزریزې مرتبې څخه یو لسی قرض ورکوو زریزې مرتبې ته چې څو شي ولس ولسونه چې نه منفي که څو پاتې کیږي اته او دلته بالاخره څو پاتې شو شپږ نو اوس راځو د شپږو نه یو منفي کوو د شپږو نه چې یو منفي کو څو پاتې کیږي پنځه نو د دې حاصل څومره شو اته پنځوس زره اووه سوه شپږ شپېته راځو څوارلسم مثال ته چې څوارلسمه پوښتنه یې تاسو ته درکړي وایي د لاندې پوښتنو تش ځایونه د دې درې نښو سره په مناسبو نښو ډک کیا دلته یې تاسو ته درې نښې درکړي دي ګرانو زده کوونکو زه تاسو ته دا درې نښې لیکم دې نښې ته چې وایي کوچنی یا کله چې موږ په جمله کې استفاده کوو څنګه وایي کوچنی ده له او همدارنګه دې نښې ته چې وایي غټ ده له او همدارنګه دې وروستۍ نښې ته چې وایي مساوي نو اوس راځمه دا اوله پوښتنه یې تاسو ته لیکمه چې دوه زره درویشت زره څلور سوه یو پنځوس درویشت زره څلور سوه یو پنځوس او اووه زره شپږ سوه دوه څلویښت دا دواړه عددونو کې وایي تاسو وګورئ چې د دې دواړو عددونو دپاره موږ باید کمه نښه په کار یوسو
همیشه د پاره ګرانو زده کوونکو په یاد ولرئ چې کله تاسو دا په نښه کوئ د چپ طرف عدد ته به تاسو ګورئ چې د چپ طرف عدد د ښي طرف عدد نه غټ دی که کوچنی دی یا ورسره مساوي دی. بعد د هغې نه به تاسو د دې درې نښو څخه یو نښه ورته لیکئ. اوس راځو چپ طرف عدد زموږ د عدد دی 23,451 او د ښي طرف عدد مو دی 10,642. نو کوم عدد غټ دی ګرانو زده کوونکو؟ البته د ښي چپ طرف عدد شی دی غټ دی. نو دلته لیکم 23,451 عدد زموږ څه شی دی غټ دی له 10,642 سره څخه. نو دلته تاسو ولیدئ چې ما کومه نښه کیښودله؟ د غټ نښه کیښودله. په همدې رقم ګرانو زده کوونکو دا یو بله پوښتنه یې هم زه درته لیکم چې دلته یې تاسو ته ورسره جمع اضافه کړې ده. په دې جمع کې به تاسو وګورئ چې دلته یې تاسو ته درکړي 23,560 او 23,216 جمع 304. اوس ګرانو زده کوونکو دلته وګورئ دلته یې تاسو ته درکړي چې 23,560 او دلته درته درکړي 23,216. نو په دې دواړو کې کوم عدد غټ دی؟ که ظاهرا وګورو 23,560 غټ دی، خو که دلته موږ وګورو دلته د 23,216 سره یو عدد جمع شوی دی. نو د دې سره به اول عدد جمع کوو، حاصل به لیکو، بعد د هغې نه به ګورو چې کوم عدد غټ دی او کوم عدد کوچنی دی. نو لومړی قدم کې راځمه دا جمع کوو، 21 د 21 سره جمع کوو، 30 د 30 سره، 4 جمع 6 څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ 10. چې ویلي مو چې صفر به لیکو او یو به حاصل کوو، صفر جمع یو بېرته خپله یو او یو حاصل ورسره څو کېږي؟ 2. 3 جمع 2 15. دلته نور زریز او له زریزه مرتبه کې عدد نه لرو. نو وم لیکه 23,560 او چپ طرف ته زموږ عدد څو دی؟ 23,560. نو اوس دلته ګورو ګرانو زده کوونکو چې زموږ دا دواړه عددونه څنګه دي، چپ طرف او ښي طرف عددونه دواړه یو شان یا مساوي دي. نو دلته به موږ ورته څه شی لیکو؟ کومه علامه به لیکو؟ د دې درې علامو څخه وروستنۍ علامه چې هغه د څه شي علامه ده؟ مساوي. نو وایي چې 23,560 مساوي ده د 23,560 سره. نو ګرانو زده کوونکو دا نورې پوښتنې به هم تاسو په همدې شکل سره حل کړئ او لاندې برخه کې تاسو ته کورنۍ دنده درکړي. دا کورنۍ دنده به منظمه په خپلو کتابچو کې لیکئ او حل کوئ به او ماته به یې راستوئ ایمیل کې. نو دا و زموږ د نن ورځې درس. په دې هیله چې تاسو په دې موضوع باندې پوه شوي اوسئ ګرانو زده کوونکو، که بیا هم په دې درس او یا نورو تیرو درسونو کې کومه ستونزه لرئ کولی شئ ما نه کمنټ کې پوښتنه وکړئ، او همدارنګه که چیرې غواړئ د کتاب پی ډي ایف ترلاسه کړئ د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک موجود دی، کولی شئ د هغې څخه یې ترلاسه کړئ. او د دې دپاره چې زموږ ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. د الله په امان.